ستا د رحم د باران ګټې ته ناست یم ستا د رحم د باران ګټې ته ناست یم ژوند ورتېږي د ارمان ګټې ته ناست یم او درمانه سور پیزوان مې د کږو ګوتو نه لویږي سور پیزوان مې د کږو ګوتو نه لویږي زړه مې پروت دی په سندان ګټې ته ناست یم او مات مندر کې نیم بوتان زما د لاس دي مات مندر کې نیم بوتان زما د لاس دي روغ جماعت کې د جانان ګټې ته ناست یم او د لمدې زلفې د ما باندې خورې کا د لمدې زلفې د ما باندې خورې کا زه د خواته یم قربان ګټې ته ناست یم منه د لمدې زلفې د ما باندې خورې کا زه د خواته یم قربان ګټې ته ناست یم او یار د زلفو ولونه رو په رو راسپړي یار د زلفو ولونه رو په رو راسپړي زه په هوش کې یم حیران ګټې ته ناست یم او سپین دانش ته مې تور داغ په تندي کېښو سپین دانش ته مې تور داغ په تندي کېښو ځان ته وایم مسلمان ګټې ته ناست یم یو غزل ویمه زما ډېر خوښ دی ساحل صاحب مخکې مې چېرته نه ویل هغوی ته اورم چې جانانه دې جهان ته د خوشبو پرېږده چې تلې جانانه دا مطلب خو بیخي تاسو د تړلی ساحل صاحب چې جانانه دې جهان ته د خوشبو پرېږده چې تلې او ماله د مین زړګي دارو پرېږده چې تلې جانانه دې جهان ته د خوشبو پرېږده چې تلې او ماله د مین زړګي دارو پرېږده چې تلې او ځه خیر دی ګلې لاړه شه د تلو تابیا دې کړله ځه خیر دی ګلې لاړه شه د تلو تابیا دې کړله خو رنګ د اننګو د هوبهو پرېږده چې تلې او دغه ډیوې به داسې بلې راته پرېږدې دغه ډیوې به داسې بلې راته پرېږدې دغې راته په سترګو دا سالو پرېږده چې تلې او دا هار د ځان سره کا سخت لار کې به پکار شي دا هار د ځان سره کا سخت لار کې به پکار شي خو ګرانې دا پانځې به او دا باهو پرېږده چې تلې او دانشه لیلا دنګه وه خو ړنګه شو ډوبېږي دانشه لیلا دنګه وه خو ړنګه شو ډوبېږي ته چاته دا چیلم چېرته چالو پرېږده چې تلې ته چاته دا چیلم چېرته چالو پرېږده چې تلې نظمونه ویمه شروعات کې نوی نظم یم چې ژوند د سیند په سپینو شګو کې ساکت دی منظور صاحب ژوند د سیند په سپینو شګو کې ساکت دی مرګ د موج په آخري ډګر ولاړ دی لمر د خپل غرور په غټه غونډۍ بریښي زه د خپل ملنګ کچکول معجزې ګورم ستا د خیال ټول خاپیري را سره مل دي مخامخ دي په موجونو کې عکس خاندي درنګ ساتله به د مینې بارات راشي زه ته ورشه د غرور شال دې په سر کا زه ورځمه چې شمله مې په سر کېږدم زه ورځمه چې شمله مې په سر کېږدم د کونډو یتیمانو د بربنډو ماشومانو د بېوزلو غریبانو د خانانو نوابانو د دیواړه انسانانو په هوا کې د مارغانو په پنجرو کې د توتیانو په اوبو کې د میانو په ځنګل کې د زرکانو د زړګو نه خبر خدایه دا زړګی به مې پړه کوچ وي که قصه مې درته وکړه د کونډو یتیمانو د بربنډو ماشومانو د بېوزلو غریبانو د خانانو نوابانو د دیواړه انسانانو په هوا کې د مارغانو په پنجرو کې د توتیانو په اوبو کې د میانو په ځنګل کې د زرکانو د زړګو نه خبر خدایه دا زړګی به مې پړه کوچ وي که قصه مې درته وکړه زنځیرونو کې راګیر یم زنځیرونو کې راګیر یم بندیزونو کې راګیر یم زړه مې نه غواړي خو بیا هم په وهمونو کې راګیر یم ګیر چاپېره رانه بل دي په ورونو کې راګیر یم ژوند د پیغلې ډمې پیڅ کې چورلکونو کې راګیر یم بس بهر شم له مداره ستا نظار شم کردګاره د ژوندون د دایرو نه د مولا د فلسفو نه د جنت د باغچو نه د دوزخ د سرو لمبو نه خبر خدایه دا زړګی به مې پړه کوچ وي که قصه مې درته وکړه زه سیلابه زه دینداره دنیاداره زه دینداره دنیاداره خود مختاره بی اختیاره بی لیاره بی لهاره بی لیاره بی دهاره بی سنگاره ستانه زار پروردگاره ژوند دې سر وخوري سرکاره خبروم دې له بازاره تن خرڅېږي دوکانداره مخامخ په دغه لاره د دې پاس بالا خانونه د مجبورو د مجرونه د شاهانو د کوټو نه د رنګینو تورو شپو نه خبر خدایه دا زړګی به مې پړه کوچ وي که قصه مې درته وکړه